السلام علیکم دوستان و شیرون لایف سترگا پسترگر علو 14 تاریخ تے ہو دریم امیشتا 2004 میں جو پدے ٹیم کے تیار روٹی پروگرام جی کم دے افتاری دے پر تیاری جی نیاگے دے پر مجھ پروگرام میں جو پدے غریب و کورنے ہو کم کم از کم یو 26 پرسل تیار شدو و پاگے کے جی کم نے مجھا اخفل اخفل و کورنے ہو دے پر بدا ورکو پدے کے جی کم نے د ملګري پکې دوا هغه ته راغلي دوا ته هم راغلي دي بس دی قبول کړي والله تعالی دې ورته هر څه زیات ورکوي پوه شوې او بس انشاءالله تعالی کوم هغه دی هلکو کمانډو کورونه به پورا کړې نن خیر سبا کلته وړې ته ښه تو چې کومه ډیوټي ده هغه ته به ته دو روټېره شې انشاءالله تعالی او بس الله دې قبول کړي او بدا سلی خان نه ورو پروګرام کړو مشتا چې تیار روټي هغه لري نو الله دې هغه ته اجر عظیم ورکړي چې د جماعت دې لپاره دا یو روټه پروګرام دی بل موږ ملګرو ته دا گزارش کوم چې څوک دې کې موسا نور هغه کول غواړي ولې چې دا 26 پارسل دي او 26 پارسلو چې کم کم نه دي نو 2000 روپۍ ریز راسی نو اللہ رے پک خیر برکات وا چاہی چھے مجھا دا نور مرگری ہم پورا کو و دا غوتا ویر کو او بس دا مجھ دے طرف پورتا دوا دا چھے جو خکور گو اللہ دے ٹول کبولی کی منظور دے کی و بس دے تلا دے ٹول ہوتا حجر ویر و بس دو چھے کم نی الحمدللہ دا ویر کا درسا دے وڑے درسا بس برو جا چھے مطلب آگو خال کو تا پا دوا کوئے پوشو ٹول ہوتا پا دوا کوئے چھے چارو جی نی وڑی دے اختے تلا دے اگو تا اجر عظیم ورکی و بس انشاءاللہ و تعالی او لکا نور سو پاتے شوئے و بس دو چکم نگارے دو آریو تان تا اخفل اخفل ایسا راسی خو بس دی روٹے مقصد تکیو چی دی لکان دی ساتھ اختی شو کی جی دی رسائی بس ماشاءاللہ دی روٹے چکم خیراتو آم موکو او بس خالق دې صدې الله شو کی بچا ته خپل حساب ختې روټې صدې کا وره دا تو سبي بس عزت ته بس وړې چې کوم کورونه پاتو اټول ته ورانه بس دا د شل دوستانو بس ان شاء الله تعالی چې کوم دې خیرات هغه وي زیا خیر سره شو شو خیرات چې 20 پرسلې وښه خیر سره زالاره نور خیر کیرات بچو کوم دوی په غریب یاګه تا ورکونه په کار وی ځکه چې موږ کار دې جاغو ته ورسی رزق ورکون کې الله دې خو دې موږ صرف دمنه غاوی چې بس هغه سیز ور ورسی نن انشاء الله تعالی بل پروګرام کې موږ صرف دیتا چې دا کومه روټه پروګرام دې په اصل کې پینځه روټه باندې بس دا ورته کی دي ولا دې ټولو ته حاضر ورګي او که څوک پدې ته خو هغه کې موږ سره کانټاکټ ساتل غواړي ته اون کې نور څو کې پلیز دا خپل نمبر ورکوم والا دے تو سے ٹولو خیراتو نے قبول دو سلام پاکستان زندہ باد پاک پہنچ پہ زندہ باد و سلام